ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم يوم تبيض وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم كفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون وأما الذين ابيضت وجوههم فبرحمة الله هم فيها خالدون تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون لن يضروكم إلا أذى ويقاتلوكم ويلقون الأدبار ثم لا ينصرون ضربت عليهم الذلة أينما تقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بعزة من الله وضربت عليهم المسكنة بذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وطعنوا يعتدون ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل يسجدون يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين وما يفعلوا بالخير فلن يكفروا والله عالم بالمتقين إن الذين كفروا لم تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار فيها خالدون مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها سرور أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم إلا خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم ما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عزوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور إن تمسسكم حسنة تسؤهم أن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم إن همت طائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم إن مدكم ربكم بثلاثة آلاف من الملائكة منزلون بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5,000 من الملائكة مسومين وما جعله الله إلا بشرى لكم لتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يقطعوا فانقلبوا خائبين ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر من يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون واتقوا النار التي أعدت للكافرين وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين هذا بيان للناس وهدى ووجهة للمتقين ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين وليمحص الله الذين آمنوا ويحق القاتلين أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون وما محمد إلا رسول قد خلت من قبل الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على
عاقبته فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا ومن يرد ثواب الدنيا نؤتيه منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤتيه منها وسنجزي الشاكرين وكأي من نبي بعد معه ربيون كثير فما يعلم ما أصابهم في سبيل الله وما جاءوا استقاموا الله يحب الصابرين وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم وتنقلبوا خاسرين فلله مولاكم وهو خير الناصرين سمعتم في قلوب الذين كفروا وبما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسون به حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم الله ذو فضل على المؤمنين إذ تصعدون ولا تلون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأصابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون ثم أنزل عليكم ما بالغم أمنة وعسى يخشى طائفة منكم وطائفة قد همتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتال عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم الله علم بذات الصدور إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استدلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفا الله عنهم إن الله غفور حليم. سورة آل عمران دریسیو اولا حصہ کی اثبات توحیدو اغدر باب نوام دیمہ حصہ کی اثبات رسالت جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور بدی کی خبائش چا ذکر کول چاہی پا پیغمبر پاک اعتراضات کئی توحید نے انکار کئی والی کتابو پینزلس خباستونا اغی ذکر کول اور دے زائنا درہمہ حصاد سورت شروع کئی اور بدی کے بیان دا جہاد اور انفاق فی سبیل اللہ تعالی دوارا مضامینی اوزاری جہاد اور انفاق فی سبیل اللہ تعالی لگا دے دوارا دا پارا دا تنظیم ضرورت دے کہ جہاد کے و بغیر دا تنظیمی نو جہاد نہ کامیابی گی بلکہ آغا پتاوان باندے لگی کہ انفاق کے مال لگے وہاں پا تنظیم باندے نہیں ہے نو پیسے بلگی اور بیزائے بلگی اور پاگے باندے بس کار نکی گی یو زائے لگے بل زائے لگے نو تش ثواب مقصود نرے مقصود کار کول لی نو تے خود یو لورگے بل لورگے یو سوالگری لورگے بل سوالگری لورگے خدا آگے سے فائدہ نہ روزی چکلا پا تنظیم باندی ہے نو پاگا تنظیم کے بیا بیت المالی اور دا آگے نا بیا پخفل مصارف باندے لگی زکاة دا زکاة پر ضائع باندے لگی صدقہ دا صدقے پر ضائع باندے لگی کمزائی کے ضرورتی نو پاگے باندے لگی نو بیاغا تنظیم باندے چلگی نو آغا سودمن آغا فائدہ منی دا دیو جنا حضرت ابو بکر جنگ دا آغا چا سرکو چاچوی چی من زکاة ورکو خو خلیفہ لنو ورکو تنظیم لا خلیفہ لنو ورکو زمان خلا مرزی دا چی ارزا لگو نو حضرت ابو بکر ورطوی چی نا
پزور بیدر نالم او پزور باندې جنگ ورسره وکړ او هغوی ونیول او گرفتار یې کړل. مولانا ابوالکلام آزاد یو ډیر هوښیار قابل او په هر حیثیت باندې تکړه سړی و. کله چې په دې ملک باندې انګریز مسلط و نو د انګریز خلاف په مختلفو محاذونو او ځایونو باندې کار کېده، فرنګي خلاف. مولانا ابوالکلام آزاد وی ما چې څومره قرآن او حدیث وکتل نو ما دا نه دي لیدلي چې یو سړی په خپله ړنګ شوی دی، هغه مال ورکړی زکات خیرات، بلکې ما چې څومره وکتل نو چا چې به صدقه کوله زکات به ورکو نو هغه تنظیم ته بیت المال ته راجمع کو نبی علیہ السلام ته او بیا په خپلو مصارفو باندې لګېدو. نو تاسو مسلمانانو خپل یو بیت المال جوړ کړئ او هغې کې راجمع کوئ او په خپلو مصارفو باندې لګوئ. نو هغې کې به ډېرې فایدې تنظیم جماعت د مسلمانانو به مضبوطی، مرکز به مضبوطی، د مرکز حکم به لاگو کیږي، خلق به د مرکز سره تړلی. او بیا مولانا ابوالکلام آزاد وی چې چونکه په دې ملک فرنګي مسلط دی بیت المال شته نه، نو بیا به څه کوو؟ نو هغه وایي چې بیت المال شته نه او فرنګي مسلط دی نو تنظیم له خپل بیت المال جوړ کړي او په هغه بیت المال کې مال راجمع کوي او بیا یې په خپلو مصارفو باندې لګوي. زموږ په لکونو کروڑونو ملګري دي او چې یو ملګری یو روپۍ لګوي نو چې 1 لاک ملګري شو درازې یو روپۍ جمع کوي نو 1 لاک روپۍ درازې شوې. نو په کال کې 370 ورځې دي نو 370 لاک روپۍ دا جمع کیږي صرف په 1 روپۍ کې. نو چې دا بیت المالي نو هغه بیت المال نه بیا هر څه کیږي، د ملګرو ضرورتونه پوره کیږي، مدرسې هم ته چلیږي، تنظیم هم ته چلیږي، نور کارونه هم کیږي. خو نه هر یو اړم دی هغوی نه هلته ضرورت نشته او مال راکا، بل وایي هلته ضرورت نشته او مال راکا، بل وایي مقامي په کار دی موږ راکا. نو هغه فنډ لګي د هغې نه ډېر لګي خو بې ځایه لګي. که چېرته مرکزي فنډ وی هر څه به کېدلو، نو مرکزي فنډ یې نه نو بس هر یو بیا ځان لوا دغه کوي، اب دې بل له ضرورت نشته، دغه ځای مرکز کې ضرورت نشته، دغه ځای نو د هغې د وجې هر څه پاتې نو او چې خبر ولشي نو اسمان په ګټو باندې ولي. نو بغیر د تنظیم نه جهاد کیږي، نه بغیر د تنظیم انفاق کیږي په صحیح طریقہ. د دې وجنه د تنظیم اصول ذکر کوي چې ملګري منظم کا، تنظیم برابر کا، نو هر څه به بیا جهاد به هم کیږي او انفاق به هم کیږي. د تنظیم لپاره اول قاعده هغه دا چې عقیده به د ټولو یوه. تنظیم کې ډیران مه جوړو چې هر یو دې پکې را دننه کړی دی. تنظیم کې بعد یو عقیدې ملګري را جمع کې نو چې کله د یوې عقیدې ملګري نو هغې تنظیم هغه به مضبوطي. د دې وجې الحمدلله یو جماعت د اشاعت التوحید و سنه چې په دې کې د یو عقیدې ملګري دي، په دې کې مشرک نشته، په دې کې بدعتي نشته، د یو عقیدې باندې چې وي نو هغوی بیا په یو بل باندې قربانیږي. اوله قاعده
या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाह हक़्क़ तुक़ातिह व मोमिनानू यरिगा अल्लाह ना पूरे यरिगा अल्लाह ना वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून और ममरईता सो मगर बदा से हाल के छे मुसलमानान से मतलब टोल उमर पे इस्लाम के उसेगा कि मर्द वागन पे इस्लाम के बराजी लगे दुकानदारी नोआ चिमरीन दुकानदार मरी जमींदारी नोआ चिमरीन जमींदार मरी वातसिमू बिहब्लिल्लाह जमीअन वला तफर्रकू दोम कानून च कानून बा कुरान और सुन्नती मंगोलो लगू बरा सादा अल्लाह बांधे टोल और मुतसस के गईदा अल्लाह दर किताब ना वज़कुरू निअमत अल्लाह अलैकुम यानी मंगोल अल्लाह को किताब लगुई वही भाई इत्तेफाक इत्तेहाद पकार दे वातसिमू बिहब्लिल्लाह जमीअन वला तफर्रकू नुआदा इत्तेफाक इत्तेहाद बिहब्लिल्लाह दे तो कुरान बांधे बे इत्तेफाक इत्तेहादी दाना चंदा मसला तौहीद प्रेरा इत्तेफाक को तो मसला रद्द बिदात प्रेरा इत्तेफाक को ना इत्तेफाक बई को कुरान बांधे अल्लाह वातसिमू बिहब्लिल्लाह जमीअन वला तफर्रकू मंगुल लगू बरा सायदा अल्लाह बांधे टोल और मुतसस के गईदा अल्लाह दर सायना वज़कुरू निअमत अल्लाह अलैकुम इज़ कुंतुम आदाअन याद गईदा अल्लाह ने मत बता सुबाने कला जवई तासु दुश्मनान उस वजह वही दे दोम कानून फायदा खई च फायदा दादा वज़कुरू निअमत अल्लाह अलैकुम इज़ कुंतुम आदाअ फायदा दादा चौगुरे दुश्मनाए पे खत्मीगी दोस्ताए पे जोड़ीगी दुश्मनान पे दोस्तान उगर्जी वज़कुरू निअमत अल्लाह अलैकुम इज़ कुंतुम आदाअ याद गईदा अल्लाह ने मत बता सुबाने कला चोई तासु देवबल दुश्मनान फ़अल्लफ़ बैन क़ुलूबिकुम मीने वाचोला बंद जुलून तासु के अल्लाफा यौबल के अल्लाह जुलून दर नकरल अल्लाफा बैन क़ुलूबिकुम मीने वाचोला बंद जुलून तासु के जुलून के मीना पैदा का अब कुरान सरा मीना पैदा की सूरह अनफाल दृश्य पे तमायात गोरी नुअंत वही वल्लज़ी अय्यदक बिनस्रिही व बिलमुमिनीन दा अल्लाह गज़ाद च मजबूत के तब खपल इमदाद अब जमात मुमिनानु बांधे वअल्लफ़ बैन क़ुलूबिहिम दई बन्ने जुड़नु की मिनावा छोला वलौ अनफ़क़्त मा फ़िल अर्ज़ि जमीअन मा अल्लफ़्त बैन क़ुलूबिहिम कता दुनिया सरोस बिन खर्च करे ताबद दई जुड़नु की मिना नवा छोले वलाकिन अल्लाह अल्लफ़ बैनहुम दारंग इधर तक क्यों वही फ़अल्लफ़ बैन क़ुलूबिहिम फ़अस्बहतुम बिनिब्बिकुम मिने वा छोला बंद जुड़नु स्तासु के नूगर दे दाई तासु बने मत अल्लाह बांधे रुना रुना वकुंतुम अला शफा हुफ़रतिन मिनन नार तो दुनिया फायदे जिक्र करा दुश्मना अल्लाह पर दोस्ताए बांधे बदले खड़े जिक्र लुई मरज और लुई तकलीफ और लुई गम आप दुनिया की दुश्मनी दा हर गम अगर पड़ुंबार ज्यादा प्लार मर्शी जे मर्शी रोर मर्शी न पड़ुंबार डेर गमी पदवे मदागे न कमी पदरे मदागे न कमी चकाल तीरीगी न गम यीरशी वाहिद गम दुश्मनी दा चला पड़ुंबार बांधे कमी पदवे मदागे न डीरी पदरे मा न चकाल तीरीगी न गबिया नूरम ज्याद शवी ब्याद खबर मरगरी नम यारीगी चदरा बांध पैसे नहीं अगस्ती दे में मन की दचा सर राज बाजनी दशपे वाला खूब न वर्जी
د بوټي د ونې نه یریږي نو دنیا فائدې الله دا درکړه د آخرت فائدہ وکنتم علی شفا حفرة من النار وی تاسو پکې نارا د ډوغل اور باندې نو خلاص کړی دا غینا تاسو مړېدل او جهنم ته تللو دا رنګ بیان نه الله تاسو خپل آیاتونه نو خامخا لار مومایو ولتکم منکم امة یدعون الی الخیر دریم قانون چې ارکان د جماعت هغه د فعالی کار دی کوي اسه د نکینی امر بالمعروف او نهی عن المنکر وکي ولتکم منکم امة یدعون الی الخیر خامخا وی استاسو نه یو ټولګه چې خلق را بلی قرآن و سنتا خیر ابن کثیر مانا گئی پر روایت دا مردوی الال خیر یعنی اتباع دا قرآن و سنتا خیر اتباع دا قرآن و سنتا یو ڈرہ و تاسو کی داسی چاہی با خلق را بلی اتباع دا قرآن و سنتا دلت قوانین ذکر گئی دا تنظیم دا جماعتو دغه سے قوانین بیا سورہ مزامل کے ہم ذکر گئی یا مدثر کے بیا سورہ مجادلہ کے ہم ذکر گئی او بخفل صاحب بیا غوائی انشاءاللہ وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ خامخا استاسونا یو ټولګه چې خلق را بلی تابعدار د قرآن او سنت تا وینهون یامرون بالمعروف وینهون عن المنکر امر بگئی دا اللہ دو دین او منع بگئی دا منکرنا حدیث کے راضی نبی علیہ السلام ہوئی والذی نفسی بیدی لتامرن بالمعروف ولتنہون عن المنکر زمان باغ اللہ باند قسمی چھ زمان سات آغ پلاس کے دے چھ تاسو با امر بالمعروف ونہی عن المنکر کوئیو او لیوشکن یا قریبا او لیوشکن اللہ ایوس علیکم عقابا منہو یا اللہ بدر باندے عذاب راولی کی دخبل طرفنا ثم تدونو فلا استجاب لکم بیا بتو آگانی غواری او دعا باندے قبلی گی ستاسو امر بالمعروف و نهی عن المنکر پر خودو او دیو جزکل کلواما ایا علماء دین مالی اراکمو تغاذتمو عن منکرات الاوامر و علماء علم درات منکر نسترگی پٹکڑی عمل امر بالمعروف والنهی فرضکم فارستمو ان ذاک اراد حاجری امر بالمعروف والنهی المنکر ستاسو فرض دو ستاسو پر خودل اما اخذ المیثاق ربی علیکم بان تنصحوا بالحق اهل المناکر تاسو نه الله وعده نه ورسې تاسو رد منکر کوئی نو رد منکر پر خود زبر شي او الګه چرته نه وي چې تبلیغ کې تلو نو ورشه کنه خو رد منکر حقوق کنه نو دی بیا رد منکر پریدي چې خلک ټول دنیا وې دې خسړې دي نا خسری تو مقصود دے کرد منکر مقصود دے والتکم منکم امة یدعون الی الخیر خامخا استاسو نے اٹھولگے چھ خلق برابلی قرآن و سنتا ویسے کرنی یوزل چاہ دجلی بغاڑ اولی دے اور شیخ القرآن اصول سنت کی ذکر کری نو تاپو سے تناو کر دیدہ اولی آوازی کردے نو آگو ارتاوی ما امر بالمعروف ونهی عن المنکر کو فإن الامر بالمعروف والنهی عن المنکر لم يدعها للمرء صدیقا ما امر بالمعروف ونهی عن المنکر کو نو امر بالمعروف ونهی عن المنکر سڑیلت دنیا کے دوست نبری دے آسو کو دی دشمنان چی امر بالمعروف و نهی عن المنکر کے وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ
امر بگئی دا اللہ دا دین بنی گئی وا خلق دا منکرنا و اولائکا هم المفلحون او دا کسان هم دی کامیاب کامیابی آغا چاہتا ہوئے چاہا امر بالمعروف و نهی عن المنکر گئی معروف ما عرفا من کتاب اللہ و سنت رسوله معروف آغتا ہوئی چاہتا قرآن و سنت معلومی منکر ما خالف القرآن و سنت چھے قرآن و سنت خلافی ولا تکونو کالذین مکی گئی بشاندہ کسانو چغی تصدر شدی اللہ دا کتابنا و خلافیو کو پس داغینا چرال دید دلائلہ و دغا کسان چی دی دید دی عذاب لویو یوم تبیض وجوہن یاد گیا رد چسپین مشی مکنا دا اہل سنت والجماعت وتصود وجوهن او تور بشی مخند بداتیانو تبیض وجوهن وتصود وجوهن قرطبی ذکر گئی دارنگی ابن کثیر اغام وی الاعتصام کی شاطبی وی چسپین بشی مخند اہل سنت والجماعت او اہل سنت والجماعت سوک دی اگر مامک کیویلیو شافد ابن کثیر وی اما اہل سنت والجماع فیقولون کل قول و فعل لم یثبتان صحابہ فهو بدعتون اہل سنت والجماعت آغدی چگئی وی ہر قول و فعل چھ صحابہ و ثابت نہیں ہوگا بدعت دے چاگی دا بدعت دوئینو دا دیال سنت والجماعت دادا چه اخلی سنت نن سواسی اگا اخلی سنت دی نو اخلی سنت برید بیخ اخریلی اخلی سنت او منگا اخلی سنت یو منگا اخلی سنت یو منگا دیو باندیان یو منگا دیگ باندیان یو دا اخلی سنت دی سورہ یونس آیت نمبر 26 گرش مگشتم حالتا موئی آیت نمبر 26 للذین آسنوا الحسنى وزیادہ ولا يرهق وجوههم قدر ولا ذلہ ومن رسی مخنو دیتا تور والے اون ذلت اولئک اصحاب الجنت هم فیہا خالدون والذین کسبوا السیئات جزاء سیئۃ بمثلها وترهقهم ذلہ ورسید ذلت مخبے طور شوئی ما لهم من اللہ من عاصم کانما اغشیت وجوہهم قطعا من اللیل مظلما تب آگینی پٹشوی مخند دائیو پیاو ٹوٹے دشبے تیارے باندے مخبے توری دے بیداتیانو یوم تبیض وجوہ و تسود وجوہن یاد گا غورد جسمین بشی مخند اہل سنت والجماعت اور تور بشی مخند بداتیانو نوار جا گسان جی تور شی مخند دائیو ورطر ہوئے لشیا تاسو کفر کرو پس دا ایمان نستاسونا چوی امزان دا مومنان کارونم دا کفر کن نبی علیہ السلام وی چه خلق تنگشی قیامت کے آدم علیہ السلام لبورشی چه اللہ تا سوالو کجم سرا حساب کتابو کی آب نو علیہ السلام راولی گی اگا ابراہیم دا سے برازی مال وراشی زبدار زلان دی سجدہ لگون او زبدا اللہ ہم دنوان چه ماتا اسن دیا نو ماتا بہو کموشی ارفع راسک یا محمد سل دوتا و اشفاعت و شفاع سر پورتا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غوارا در گول بشی تعالی شفاعت کو استا شفاعت بمنظوری گی زبا شفاعت شروع کما زمان امت یو ڈالا بما پل راروانشی فَلْيُذَا اَذْبَچَرُمْ حَلُمُّ إِلَيَّا حَلُمُّ إِلَيَّا ما سغرا شئی ما سغرا شئی زد اللہ شفاعت کو ما زمان امت یو ڈالا براروانشی
فَلْيُضَادَّ النَّانْ حَوْزِي كَمَا يُضَادُ الْبَيْرُ الظَّالِ زما د اوز د مداس او شړلشي لکه پر دې چې شړلشي د فصلنا زما چغم حسیحابی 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 او بل روایت کرازی اصحابی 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 ودا زما امتیان دی زما امتیان زو اللہ شفاعت کو فیقال لی یا محمد انکا لا تدری ما عدسو بعدک ما تبویلشی ومحمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا تپت نشتا دا غچر استا دین کے نوی کارنا کڑیو نگورا پیغمبر عالم الغیب ندے تاغو دو امت عمال نپیش کی ضعیف او کمزور روایتوں نے وہ پیش کو دا بخاری روایت دے انکا لا تدری ما احدثو بعدک صاحب دین کے دا نوی کارنا شروع کرو بدعات شروع کرو تا تپت نشتے نو حضرت فرمائی زی بچے کما فسوق اللہم سوق اللہم سوق اللہم وطبائی دی دی لرا تبائی دی دی لرا اللہ تباہ برباد کی چھ زما دین روان کڑے ہو تسود وجوہن فاما اللذین سودت وجوہم نوار چاگا کسان دی چھ تور شی مگونا ددائی نوار تبویلشی آر تاسو کار دو کفر کڑے ہو پس دی ایمان انونا زانتا میں مومنانا گولم بداتا و شرکیات فذوقوا العذاب بما کنتم تکفرون اسا کئی عذاب بسب داغی ستاسو کفر کو اور چاہ کسان دی جس پنچی مخوند دائی وی بارای برحمت دا اللہ کے دی بھئی بدی کیا ہمیشہ تلک آیات اللہ ندلو آلیک بلاق نکتہ دا صداقت دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا یادونا دا اللہ دی بیان کی منگا دینا پتا دا پار دا خیارا گل دا آق اور ندے اللہ چھ غاڑی زیادے پا مخلوقات وللہ ما فی السماوات و ما فی الارض دعوت توحید او اللہ لگا اختیار دے دانا چھ بر دیوا چھ خطا او اللہ دبا بس کی ٹول کارونا کنتم خیر امت نخرجت للناس و تنویر پا قائدہ سالسا پدریم قائدہ روشنائی چاہی کنتم خیر امت نخرجت للناس یہی تاسو گر امت چراو خلشوی دپارا دخلقو تامرونا بالمعروف و تنہونا للمنکر امر بکوی دا اللہ دا دین امنی کوئی بخلق دا منکرنا ستاسو ڈیوٹی دا دا ستاسو کار دا دے تامرونا بالمعروف و تنہونا للمنکر و تؤمنون باللہ ایمان برا لئی پا اللہ باندے او کہ ایمان راوڑے والی کتابو بدا غرد ای لرا باز دی ندی مومنان او اکثر دی فاسقان لئی یذروکم اللہ اذا اس تسلی نبی علیہ السلام او ہر یوم مبلغ تا چونکہ مخی امر بالمعروف او نهی عن المنکر تیر شو او دا دیر گران کار دے چھتا رد منکراتو کے او دا سنت بیان کے نو رد منکراتو او دا سنت بیان دا دیر مشکل دے او دا دیر گران دے دی کی تکلیفون رازی دی کے وال ٹاکول رازی دی کے مصیبتون رازی نو دا مشکل دے او گران دے دی وجہ شیخ القرآن دا اصول و سنت پا آخر کی لکلی فیا حسرات ما الى رد مثلها سبیلو ولو ردت لحانت تحسرو ہائی افسوس یہ سوگنی سے رد بدعاتو کی فیا حسرات ما الى رد مثلها سبیلو ولو ردت لحانت تحسرو من الشهوات إلا كانت تحولت إلى حسرات حين هز التصبر فلو أنها ردت بصبر وقوة تحولن لذات وذل بيبصر كدا بدعات رد کرشی مضبوطیار استقامت سرا
فلو انها ردت بصبر وقوة تحولنا للذات والذل بيبصروا دا با لذتونه پریدی دا دی با خوندونه پیدا شي نو کله چې ته رد منکراتو کې نو تکلیفونه برازي او دا شمیره یو لن یضروکم الا ذا ضرر نشی رسوله دی تاسو تا مگر بدره دی نور سے نشی کولے خو کنزل وگئی بدره دی وگئی انن سبا خو آسان کار دی دا فیسبوک چه دا دا بغیرت سڑی وصلا چه بغیرت مخی تصویل نشی مخی لراته نشی کور بکینی خلقو تا کنزل کئی اده بل پا نوم بانده با فیسبوک کو لاو کی نو خلقو تا وکنزدان بغیرت سڑیو اصلا دا کلکا تعریف دا فیسبوک چه کومن زوام فیسبوک ستوئی دا بغیرت سڑیو اصلی تا بغیرت اصلی لن یضروکم اللہ دا ضرر نشی رسول تاستا مگر بدر دی کنزل وگئی بادرات وگئی نور سکونے شی دیم وَإِيُّ قَاتِلُوكُمْ يُوَلُّكُمُ الْأَدْبَارِ کہ جنگ گئی تاسو سرانو بڑی تاسو ادبار ادبار جمع دبور دا دا خضور عدتو کنا نوازون عدت براجی رجوع کیم جنگ گئی بیابا دوبور بیوینی ہے نور بلے پسترگو نخیاوی بیاخ پیو باسی وَهِيُّ قَاتِلُوكُمْ يُوَلُّكُمُ الْأَدْبَارِ ثُمَّ لَا يُنْصَرُونَ درم بیا بعد دا امداد نکڑیشی سلورما ضربت علیہم الذلت اینما سکفو ولشوی بدائبان مورد الذلت اینما سکفو کم دائی کی جدائی مندشو اللہ بحبل من اللہ مگر براسائی دا اللہ باندے وحبل من الناس او براسائی دا خلقو انسا مطلبو چه موحیدین و سرائنو ٹکی اجد آغای ناغواشی بیا زلیل و رسوائی بیا اوچ پیتای تا ناس تی پزمکا دا الخوریہ جزی دا اللہ بحبل من اللہ وحبل من الناس وباہو بغضب من اللہ اور آگیر شوئی پا غضب باندے طرف دا اللہ نا نو دا لگ غضبی چه کلا یو شان گڑی وڑی کلا بل شان گڑی وڑی وباہو بغضب من اللہ راگیر شوئی پا غضب دا طرف دا اللہ نا او بل وضربت علیہم المسکنہ ولشوئی بدائی باندے مہر دا خوار آئے طول عمر بخواری ذالک بیانهم کانو یکفرون بیات اللہ دا دید وجنا چاہی کفر کو بآیاتون دا اللہ ویقتلون الانبیاء بغیر حقین او جلب انبیاء علیہ السلام لربی جرما ذالک بما عصو وکانو یعتدون دا اللہ صفتنا اللہ سنقید آگئی ذکر کرے دا بسر دا اجدائینا فرمانی کڑوا او دی دارنا تیرے کون کی تلک عشرتن کاملا دا اللہ صفتن ذکر کردا گئی اس دغد کتاب خواندان طول یو شان ندی خون بگشتے لیسو سوان ندی طول برابر منا للکتاب امتن بعض کتاب والا نے اٹھول گے دے قائمتن کلگلال بدین باندے لولی یادون دا اللہ پا اطراف دشپے کے او دائی سجدہ گونگی اللہ تا ایمان راڑی پا اللہ پر وزد آخرت ویامرون بالمعروف وینہون عن المنکر امر کئی اللہ دا دین او منی کئی خلق دا منکرنا ویسارعون فی الخیرات تلوار گئی بکارنو دنیا کو کے او دغا کسان دیدنے کانونا وما یفعلو من خیر فلن یکفروه دا سلورم قانون دا جماعت سلورم دا چارکان دا جماعت باپ جماعت مان لگئی او داغی با اللہ سے لور گئی وما یفعلو من خیر آج خرچ کی رئی سمال نمحروم بنک رشید آگی دا جرنا
والله علیم بالمتقین اللہ دے پویا پا متقیانو باندے ان الذین کفروا یقینا کسان جئی کفر انکار دی اصولنا انکار ما اللہ گولنا فائدہ بورنگی دینا دی مالونا دی اولاد دا عذاب دا اللہ نسشے او دا کسان دی جہنم یاندی ولی جہنم کیا میشا مثل ما ينفقون فی هذه الحیات الدنیا و دنون دا پارا مال لگئی مثال لاغا چلی خرد کئی پدی جواند دنیا کے پشان داغ سیلائی باندے فیاری ہون سرون چاہی کیوی تیز والے آئی کیوی اور آئی کیوی گلائی اصابت حرس قوم نورا سر فصل لے او قوم تا چغی ظلم کرو بزانو باندے نو حلاک کی دی لرا او زیادے نظر کرے بدائی باندے اللہ لیکن ادائی بزانو ظالمان یا ایو الذین آمنو اس پینزم قائدہ او پینزم دا پارد حفاظت دا جماعت و تنظیم بجوڑ کے خوچے حفاظت نکے نوگا تنظیم روان چی با خلقو کری خوچے آگی تا انگرو نکے آگی تا شپولو نکے کنٹتارو نلگے نو گڑی او بیچے رازی او دا باغ نا سڑگے ہوئی نو باغ ترکی نکئی کہ خلی دیرہ جوڑا کے خدا آگی دروازہ نبندے او خیال نساتے نواری او رازی او چا کٹشلو لے او چا کرسائی ماتا کردے او چا یو کار چا بل کار حفاظت دا دیر ضروری شیرے او چه حفاظت نہیں ہے نو بیا نکی دی سین بغاڑا مازائی جوڑ کر سترے باشو مکسر یو رن لنم دا سین بغاڑا نو دا غرگی گٹی پائی کی میزان تا سادر پا گٹا باندی کی خود او سم لاستما غرما وا گربی وا سین کی میولا امبلا بیا پا گٹا باندی سم لاستم نو وی گٹا والا سرتے کیدا پردے وطن پکی نشتے بالختنا نو سم لاستما نو دیخ کلے خوب را لراغی اونتشو ما چرا پاسی دما نو دیخ دما شویو ما او بوی یخی سینو لامبلی میو ایکی وازیو ما نو ماوی خدای دیده یو کنال زای در نغوارم چه دمی لغازم یو سور از تیره شوی اللہ را لاغزای که لگزای راکا ورسر بل زایو شو ورسر بلو شو گاوندیو اغا اجلاگان گڑولو نزور پسی لڑما مانن خیر ده خو بلو الگوال جدید اجلاگان نی ما زبی خپا کیگا ما نور خواقا پویو چیدی اول خبر لگا پستا کئی نو ایسورا دی پاسی ماتا وی ویارا مون خون پا داغی باندی خلق را خون کو سا دغوشی نو در ٹک دی دازای رانا والا ما ٹک شو کرن نو همی تی واغس نو رو غزای جوڑ شو بیا زارم با اما پا کخبلا بایوی بلچی والا غزای رو جوڑی ده برابر شو چه غزای برابر شو نو اغا زان لده دمی زای که دیوال می تی چاپی رکاو غان لمی پکی دمی ده پارا دکا کار دیری مندی دیری او مصروفیات زیمدارائی نو دی سر لازمی خبر دائی چه تبا دماغو لدما ورکی دا انسان بدن چه ده دا نستڑکی استڑکی کی دماغ چه دماغ دمشی نو بدن دمشی چه دماغ ستڑی شی بدن ستڑی شی او دا هر سر پارا اللہ یو سہولتی خودی سترگو لوما تجھ کتاب مسلسل گورے نستا نظر خرابی گی کمی گی او چکالت کتاب گوری یو سات دیو کتے یو گھنٹا دیو کت ابیا کتاب بن کے او خوابل خواب گورے او آسے خبری ہو گئی یو خوابل خواب گورے بیا دمشی سترگی نو بیا گورا نو دغه سے دماغ می نو ما غذای برابر گو
چمای چه دمیو ایگه می کورسای مرسای کٹونا یو شه بل شه کی خود یو برای زمان ملمانه رازی غزاین ما به ورشا نوکار تا بمی ورو تا کولاو کا بل تا بمی ور با کولاو چه زبا لار ما افتا پاس بزر لار من چه بمیو کتا نو دو با کورسای ما تیوی یو با کٹ ماتو نو ما بریزا خیر ده نو جگہ گلاسو میں مراڑے پیالای با مراڑے نو چه وقتا پس بلڑم من پایی که با نیمی ماتی وی نیمی باروغی وی نو زر پوه شما چه دا خو حفاظت غواړي او حفاظت تا خودل تکی ناسته نشما لیکن زر ناسته ما راشه او بلا طریقه ہوگا مرگل را بسرانل بیر دا زای دا کاروبار دا پارنا کو مولی نکو نو اگئی سارا میں خبر ہوگا دا کاروبار میں کو چه بس کاروبار بھئی زمان زائد ہے زمان چکر لچکر رازم بوتا و نور با دی بے حفاظت کی و خیال بے ساتی و کاروبار با بکی چلی گی نو اگا کاروبارم بکی روان شا زمان دا دمی زائم شا تکا لستر شم نلارشم تا ما بکی حکم سین کے ولام بما چکر ما آسی بکی کین میں او ساتی نو دمام شما حفاظت دا پارا کسان پکاری چاگا حفاظت کئی کہ حفاظت نکے نو کہ تخکل باغ جوڑ کے بوٹیوں کرے وہ چے حفاظت نہیں ہے نو سخ بیزی اکری اروان چی نو دغه سے دا جماعت دا پارا میں حفاظت کی گاڑے والی نو بے حفاظت کی کندی نبی بچ کے تو بریکر میں پرو بیائی او که گاڑی کی یو پرزا خراب شوا تیرون زارو شو نو تبا سکے تبا دانو اچر دی تیرون زا سواب تا بوتلے تیرون زا دیر تا بوتلے ما ادی تیرون زا پا جور تا بوتلے ما ادا دیخ تیرون دا ننر کو ما زای پا زای بارتا ڈس کئی او تبا سمی بیا با اگا خپل سفر با نشی کولے داغی علاج سی دغه ټیرونه تلر کدا کبارتا ورزو انی می ټیرونه وتا واچو جماعت هم دغه سي چې کوم سړی ته د کار والا کو امیر دې کو ناظم دې کو نو کار کوي بس یک کار نو کار نه کوي او سو زلا پنچاري ولا گو خیر دې او چې بیا هم کار نه کوي هر وخت ډاس کوي نو بیا راواله او طرف ته کا تتکا دا کینا او دو پزای بل مقرر کا نو بیا باغا کار کئی بل با کار کئی دے دا کار نو با دے طرف تا کا نو چاگئی پنچر ہوئی نا زبا پدا کزائی ما نو ازکا زبا تاتا ناسم زبا چاہتا زمنا زبا کار نکو ما تبے ام نکے بل با ام زکار تن رامخی کو ما پا گاڑی کی خلق پورزا بدلئی نو پا جماعت کی بم پورزا بدلے چکار نگئی امیر دے بنوم امیر دے او سلاگوتے نوڑے سکئی نا وابا زد چوٹی کا چکار نگئی نو بندہ کنا یا کارو خواہ تاسو اکڑا ناظم دے کار نگئی زوائے تخبل کار کو بل راول داغا پتا ہاں دشمن کو اے ماں زمون مرگرے خودتا دا کار نہیں بات زمونگا زور ٹیرے گملا بدرنا جوڑا کو نو خیر دے گملا تی جوڑا کا گلو میں پکے ہو کرا او بل زور سر ہو کا خود کار نہیں آیا زالو ٹیرو چڑے لری کی اب کار نہیں ہے نو سڑے ایسی کی دی نو گملا تی جوڑا کی نو یہاں پکے خار واجے گلو میں پکے ہو کری یا پکے میانس کے پڑے واجے برے اتڑی ورولا تے ٹال جوڑ کے ویسے زانگ نہیں پکے نو آئی جنازم سے ابتکاب نشی کوئی نو بازت زمانگا گاملا شوئی کانا گولو نے بازا اللہ پسار کیلو خیر دے خو من پریا چه من کارو کو حفاظت جماعت داڑی ضروری دے ادا بزدل سڑے نشی کولے دکا یہ ری یہ رکا دے میں لرے کنو دے با مخالفت شروع کی ہو دے با مخالف شی و دے چه چاپتا دین کارے کونو نیشا کولے پا مخالفت کے بدے سے ان کی مڑا اچھے مخالفت شروع کی ہے بیاغ چلو مالا رازی
ستا په شان مې ډېر ډنډس کړي تا به ډنډس کم بیا دې ته مه ګوره چې دی به زما خلاف شي دی به دوه ورځې به خلاف شي خلک به ورله خولې خولې کې ګوتې ومانډي په خپله به ځي طرف ته به کښېني هر څوک یې پېژني چې دا د کار نه دی هېڅ نشي کولی جماعت چلو دا د حفاظت د جماعت دپاره پنځم قانون چې ته به خپل جماعت بچ کې نو یې کې به څه کې چې د کار نه نو هغه رازدار مه نیسه هغه ته د جماعت راز مه وایه یا ایها الذین آمنوا ومؤمنانو لا تتخذوا بطانة من دونکم ما تا کله یره جنو تاوی چې ښه سړی چې ښه سړی نو ما وی ښه سړی دی که نه نو چې اوس ښه سړی نه دی نو زه هم نه دی که نه ټیرونه چې زه ډاډي ته واچوم نو همدا بریجسټون دي او دا ډېر ښه دي او دا ډېره ښکلې کمپني ده او دا ډېر ښه چلیږي او چې زاړه شي نو زه وایم دا زاړه دي او دی پنچر کېږي لرې که ما ډریور ته همدا که نور واچوم نو اول وایم ښه ټیرونه دي بیا وایم لرې که زاړه شوي دي نو چې اوس یو سړی د کار دی نو زه هم د کار دی نو چې د کار نه نو زه هم نه دی نو چې کار کوي نو زه هم شعر اشاعت دی نو چې نه نو هم شر اشاعت دی ګرانه خبره ده چې زه ټول عمر بس دغه وایم دغه خو نه یم چې اوښ مراږي هندوانه نښتې ول په ګټې ماته کړه نو بېبېله به هم د بېبېله به هم په ګټه هندوانه ماتومه یا ایها الذین آمنوا ومؤمنانو لا تتخذوا خو یو شی دی ګورئ یو ښه سړی و نیک سړی و نو هغه له منګک راغې مږه ورته وی د پیشو نه ډېر تنګ شوی ما له سوال وکړه چې خدای رانه پیشو جوړه کړي نو هغه دعا وکړه خدایه ته یې پیشو کې د پیشوګانو نه تنګ دی ما له را منډې وایي نو هغه نه پیشو جوړه شوه نو سرازې بعد راغې وی د سپو نه تنګ شوی ما له دعا وکړه چې خدای رانه سپی جوړ کړي نو هغه دعا وکړه نو سپی ته جوړ شو نو سرازې پس راغې ویره دلته کې شرمخان دي او د هغې نه تنګ شوی نو ما له دعا وکړه هسې نه چې مې وخوري نو هغه ورله دعا وکړه خدایه شرمخې کې نو هغه شرمخ شو شرمخ ته جوړ شو زمری نو یو څو ورځې پس راغې نو هغه پیر صاحب ته داسې وکتل دا سترګې روانې کړه دا برېت یې داسې تاو کړلو چې زه هم څه یمه نو هغه ورته وایي مړه ما ته برېت مه تاوو ګوره زما په دعا زمری شوې نو هغه بیا لږ وغړمبېده نو هغه وایي خدایه بیا یې منګک کې نو بیا منګک شه سوړې ته وننوته یا ایها الذین آمنوا ومؤمنانو لا تتخذوا بطانة من دونکم منیوی رازدار بغیر ستاسو نه د زړه راز ورته مه وایه حدیث کې راځي واحبب حبیبک هونا ما عسى یکون بغیضک یوما ما وابغض بغیضک بغضا ما عسى یکون حبیبک یوما ما دشمن سره دوست سره درمیان دوستی کوا ټول رازونه ورته مه وایه طالب سره چې څوک دوه ورځې کښېني دی ورته هر څه ووایي نو په درېیمه باندې روک شي نو د زړه رازونه هر چاته مه وایه وابغض بغیضک بغضا ما دشمن سره درمیانه دشمني کوا عسى یکون حبیبک یوما ما زرد چې هغه ستا دود شي یو ورځې نو بیا به ورته ملامت ای چې ما زیاتې کړی نه درمیانه ژوند تېرو یا ایها الذین آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونکم ومؤمنانو منیوی رازدار بغیر ستاسو نه یو وخت داسې و چې دلته زه په مدرسه کې ناست وم یو کس هغه به راغی
بیا زجی د فلانی سیب زیه ما او تالا ملاقات لراغل ما ځان لنکی نو ما باوی که بنو گنا نو زب آغا سرکی ناستم خو ما با پسڑکی چاگتا ہو قتل نو قیافا ما لخواه لگا لگا را کردی دا ما بیدا سڑی خپل ندے زبا کی ناستم خبر مبر باوکڑی خو ما بزان داسی تیار ساتلیو چکتے اغل لگ زبی پویدم نو ما با بیازای تا رسولیو نو زبا سرکی ناستم خبر باوکڑی ازان بنو تا خسادا کو چاگا بلار ما بزان سره لیکل دی په دې ټیم راغی دایوی په دې ټیم لاړ او دا عتیق الله میر صاحب دته به مې داسې خيار خلک ډیر کمی دته به مې د ګاډي نمبر ولیکا نمبر به ولیکا بیا به څه موده بعد راغی دغسې یو کال یو نیم ته راته به ملاقات لراغلی ملاقات لا خو ما خو به هغه لیکل هر څه او کاپي به مې تیار کوله کال بعد میں او قتل چھ ناسا پاگے او رسالہ چاپ کڑا چھ رسالے چاپ کڑا زمان پرات کے نما فورن زد شپی کے ناستا مو بچی اگر سا اگر آغلے و تلے و کم گاڑی اغار سے میو لکل چھ دے پدی تاریخ مانس اگر آغلے و پدی نمبر گاڑی کی پدی آغلے و پدی نمبر گاڑی پدی دائوی دا آر سے میو لو لکل اور اس کتاب میں تیار کو اور سار میں اندتاوی داو سے چاپ کا دبل قسم نم باندے دبل قسم نم میں کتاب چاپ کو پاغ میں غردونوں کو داغا غار سے مخکار اکا چروک شو بیا ماؤنی جس شو نہیں اگر کتاب بیا پتاو لگے انداغا پتاو لگے دا میں بچیا چاہتا چھ خدای بوجھ پسار کئی نو اغل آقل عمر کی تو دورا بے وقوف ہم نے جتابہ دو کا کولما یا ایوہ الذین آمنوا ومؤمنان لا تتخذوا بطانة من دونکم من یو ارازدار بغیر استاسونا لا یعلونکم خبالا ایلن گئی بتاسو باندے فساد وجہ وی غیر رازدار من یو اولی یو وجہ دادا لا یعلونکم خبالا ایلن گئی بتاسو باندے فساد چھ وسی رسینو تاستا پزاگی با فساد جوڑئیو چھ وسی رسینو تاستا با فساد جوڑئیو دویم وجہ ودو معنتم فخید یا چھ تاسو پی تنگی گئیو چھ تب کمکار تنگی گئی نو دے باغا کئی تو وطا دا مکوا اور دے بے کئیو ستاو تنگولو پارا درین قد بدت البغضاء من افواہہم تحقیق سرا سرگندی شوی دی غصید خلود دینا قد بدت البغضاء من افواہہم تحقیق سرا سرگندی شوی دی غصید خلود دینا چستان نمالی نو دیر پا بدائی باندی بالی دائی زڑکی بغضی ندے بوئی طاہر بولی سے لکہ دی محمد سر دی دشمنی دا شیخ القرآن والحدیث مولانا محمد طاہر نو تجھے طاہر یواز واقع محمد سر دشمنی دا کنا دے با ستانم دیر پا بدائلی قد بدت البغضاء من افواہہم پتائی سراخ سرگند شوی غصے دخلود دینا ستانم چلی دیر پا بدائی بالی جاک دو طیب جوتے وما توفی صدورم اکبر آگا چھ پتائی سینے دینو آدیر لوئی دے سینہ کے دیر لوئی گونڈاری دی خواہ سے در باندے نرسی وما توفی صدورم اکبر قد بینا لکم الآیات ان کنتم تاکلون بتائی سراخ کارگو منگا تاستان نخید زید دشمن آئے ان کنتم تاکلون کا تاسو کے عقلی اللہ وی دد دشمن آئے نخید ارتا خیمہ کا عقل در کی نتلگو گورا کنا ہاں انتم اولائی تحبونم خبردار تاسو دغا کسانی چی منہ گوید دائی سرا ولا یحبونکم او دائی منہ نگید تاسو سرا پاور سر منہ کولا خدا غی زرکی منہ نو غی موقع کتا
وتؤمنون بالکتاب کل ومنی تاسو کتاب طول او بلا نخا وَإِذَا لَقُوكُمْ قَالُوا آمَنَّا کلا چه مقام چیتا سرانو آئی دے منگا ایمان راوڑے دے تا خواد جراشین دے وی زم موحد ما زم مسلمان ما زم شاہدی ما او بلا نخا وَإِذَا خَلَوْ غَضُّوا عَلَيْكُمُ الْأَنَامِنَ مِنَ الْغَيْظِ کلا چه لار شستاسو دخوانا نو چک لگئی ستاو دو وجنا پا گتو باندی دو وجد غسینا ستا خوانا چه لار شی ازم بتا دو استا مرگرم خو چه کل ستا خوانا لار شی نو بیاس کئی غضو علیکم الارامل من الغیظ چک لگئی ستاو دو وجنا پا گتو باندی دو وجد غسینا بیا چکلوی نی نو بیاوی پزان چک لگئی پزان با چکونا لگئی عدو علیکم الارامل من الغیظ چک لگئی ستاو دو وجنا پا گتو باندی دو وجد غسونا یروی دا خو بیا دیر شو من خوی چه دا با کم شی زبا پراپیگانڈی حکم زبا داوام نو کم بشی آخو نو دیر شو قل موتو بغیدکم نو اردوام رشی سرد غسوستا سنا یکنن اللہ پود پرازونو دسینو باندے بلا وجہ انتم ساسکم حسنتن تسوهم کورسی تاو تا خوشحالی نو خفا کئی دی لرا کتا تا خوشحالی رسی نو دی پی خفا کی گی خوشحالی در باندے رسی دی دا والا چتاو دا اگورا دا گاڑی او دا زایون او دا دیری او دا چتاو دا منگا پیسی دی کنا ستا وَإِن تَمْسَسْكُمْ حَسَنَةٌ تَسُؤْهُمْ کورسی تاف تا خوشحالی نو خفا کئی دی لرا بل وَإِن تُصِبْكُمْ سَيِّئَةٌ يَفْرَحُوا بِهَا او کورسی تاف تا تکلیف خوشحال شی دی باغی باندے تکلیف در باندے راگے نو دے بندر خوشحالی نو دے وہ پیس بو کوئی اور ایکا کنا ہوں بورا من خویلیو کنا خشوا کنا دا دی دا سے کول دا سے کول ان تصبكم سيئة يفرحوا بها وان تصبروا وتتقوا او کتاسو صبرو کئی زان بچ گئی دو سستائنا لا ذرکم کدهم شیئا نو ضرر نشی رسول تاسو تدبیر دوئی شیئ دیس نشی کولے دی باس بڑ بڑ گئی دی حیز در سر نشی کولے یاری گا ما ان اللہ بما یعملون محیط یقینا اللہ پا چکئی دی حاتا گون کے دے وَإِذْ غَدَوْتَ مِنْ عَلِكَ کلا چسار وقتی ہوتی تو کورنا اِذْ غَدَوْتَ مِنْ عَلِكَ اس دی زائنا دو واقعات تفریقی پا دی پینزم قائدہ چغیر رازدار منی ہوئی او پا دی دو واقع تفریقی یہ واقعات غزوہ احد اور دیم واقعات غزوہ بدر غزوہ احد کے اگورا غزوہ بدر کے اگورا تاسو لگ کسان ہوئی 313 خو غیر رازدار نو منافقان نو راگو ہوتی در سرا نو فتح مندہ غزوہ احد کے غیر رازدارو منافقان راروان شویو دلار نواپس شو مسئلے جوڑا کا نو گورا غفتا پا شکست باندی بدلا شوا نو غیر رازدار دیتا مگورا چه گنا او دیرو غیر رازدار منیوا چه غیر رازداری نو دیر بائی خطاوان بکے او چه غیر رازدار می لگ بائی خفتا بممیہ ده ہجرت پا درم کال باندی ده شوال میاشوا نبی علیہ السلام تا پتا ہو لگی دا چه کفار اتفاق کرے پا مدینہ باندی حملہ کئی نبی علیہ السلام صحابہ کرام را جمع کرو چراش مشورہ کرو صلاح کرو
چې کله ټول راجم شو ورته وی هغه حمله کوي نو دې دا مدینه کې کینو او چې راشي دلته جنگ کوو او کنه بهر وځو او بهر جنگ کوو مخې ته ورته وځو چاوی چې مدینه کې پاتې کیږو نبی علیہ السلام هم دا رایه وه او چاوی نه بهر وځو چا چې وی بهر وځو نو هغوی وی که مدینه کې یو او دلته جنگ شروع شي نو هغوی خو ډېر زیات دي نو هسې نه چې هغوی غالب شي او زمونږ زنانه بې عزته کړي ماشومان ووژني بهر وتل ښه دي فیصله په دې وشوه چې بهر وځو په دغې کې عبدالله ابن ابی بن سلول هم ناستو نو هغوی چې نه مدینه کې به پاتې شو و نبی علیہ السلام دا نور خبره ومنله او نبی علیہ السلام کور ته لاړ زغره یې واچوله او توره یې راواغسته څنګه پیغمبر و دا نه چې توره یې راواغسته او زغره یې واچوله او وی راځئ چې ځو چې روان شو نو عبدالله بن ابی بن سلول ګرارې شروع کړ یو تا بل تا دا وګوره د دوی مني او زمونږ نه مني دوی خبره مني زمونږ نه مني او چې سماز لاړل نو ملګرو ته یې راځئ وی چې ځو تې نه زمونږ خبره نه مني او د دې نورو مني دا د ده چمچي دي او دا د هر دور کې دغسې عبدالله بن ابی بن سلول یي د ده مني او زمونږ نه مني راځئ چې ځو تې نه او په عین موقع د جنگ د نبی علیہ السلام نے 300 کسان واپس کړل څه د ناپوهۍ سعادتوب د وجې او څه د پراپګانډې خو خپل اثر یي هغه واپس کړل خو بیا هم هغه اثرات هغه پاتې شو او فتح په شکست بدله شوه غزوه بدر کې لږ خو منافقان نه وو نو فتح موندې شوه اول غزوه بدر دلته و اذ غدوتا کله چې سهار وختي ووتې ته د کور نه حالانکه حدیث کې راځي چې نبی علیہ السلام د ماسپښین لمونځ وکړ نو بیا ووته او صحابه ته بیا ځایونه خېل روان شو نو د حدیث او د قرآن ټکراو نه دی ووت نبی علیہ السلام د ماسپښین د لمونځ نه بعد چل ته لاړ د غزوه بدر ځای ته شپه یې وکړه سهار نبی علیہ السلام را پاسېد نو اس غداو ته مطلب دا سهار وختي را پاسېد او بیا یې ملګرو ته ځایونه ښیل ته به دې ځای کښېنې ته به دې ځای کښېنې ته به دې ځای کښېنې نو هر یو له خپل خپل ځای مقررو مصعب بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ جنډه ورکړه ته به د جنډې اختیارمند دی حضرت حمزه رضی اللہ تعالی عنہ هغه د هغه دستې مشر چې کوم پیدل جنګېدل او سیر اعلام النبلا کې امام ذهبي ذکر کوي چې کان حمزه یقاتل یوم احد بین یدی رسول الله صلی الله علیه وسلم بسیفین ويقول انا اسد الله حضرت حمزه په احد کې په دوه لاسه توري نیولې وي په دوه تورو نو دوه توري لاس کې نیولې یو کې بلبلا کې په دوه لاسه جنگ کو او د نبی علیہ السلام نه مخکې روانو اواز به کو انا اسد الله زدا الله زمرهما او جنگ کو مصعب بن عمر اوله جنډه ورکړه عبدالله بن جبیر دا هغه سره مرګري کړه هغه په ډیرای کېنول که موږ فتح مونده او که شکست خو تاسو به دا ځای نه پرېږدئ او دې ځای به ناست یئ اشاره د هغې ته وإذ غدوت من أهلك کله چې سهار وختي ووتې د کور نه جوړې مورچې دپاره د جنګ والله سمیع علیم الله دې اورېدونکی پوه
کلا چه قصدو کدول ڈالو ستاسو ننچی سوچی بنو سلمہ بنو حارسہ واللہ ولیہما نو اللہ ماوند دی دوارو وعلى الله فليتوكل المؤمنون وخاص بالله زان دي اسمار المؤمنان لقد نصركم الله ببدر وانتم ذلة اس بدر تا اشارہ پتائی سر امداد کرو اللہ ستاسو ببدر کے اتاسو کمزوری ازلہ کمزوری پا ادبار دا سامان دا گتوری اسونا دا دورانو وقلنا وانتم ذلة وإتاسو کمزوری پہ ادبار دا سامان کمزوری خودو زور آورا و دا سامان پہ اعتبار کمزوری فَاتَّقُوا اللَّهَ وَيَرِجَيْدَ اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ خامغاتا شکر باسیو کلا چویتا مومنانو تا دا غزوہ بدر کے اچھا کلا کفارو با آواز کو چھ زمین امداد لا 1000 فوج را روان دے تو کردن صاحب میت کے نو دی پلا با آواز زر ملائک در بیا باغی آوازو بدری زرا فوج را روان دے نو دی خوانا با اللہ بشارت راولے دے دری زرا ملائک در یو فرشتہ کافی ہوا چھ چگے پیوانے ہوا وہ قانون دائی چھ مرگری گنی نو سڑی سڑا مطمئنی ملائک اللہ راولے گلے استقبلوا للمؤمنین کلا چویتا مومنانو تا آئے کافی نے تاسو رواج امدادو کس تاسو رفس تاسو پدرے ذرا ملائکو باندرا گزیدون کے را گزیشے بلا ان تصبرون بے شکا کہ تاسو صبرو کئیو او زان بچ کے دی سستائنا او راشی تاسو دا کافر دخپل جوش و خروش نے چدا دے امداد لوگ کس تاسو رفس تاسو پینز ذرا مرائکو مسویمین نشاندارے آئی با آواز کرد من جابر پا میت کے فوج را روان دے آگا شے آگا ذہنی آگا دا میڈیا جنگو سم روان دے ہندوستان کروز میزائل جوڑ کر آگا کرد من جابر پا نم باندے کروز میزائل نو دی ورد میزائل جوڑ کر بدر پا نم باندے ذہنی جنگ دے آگا دغه سے اگر یو شان دی بل شان وما جعله اللہ الا بشرا لکم گردو دے اللہ دے ضمیر راجر دے بشارت تا دے نصرت تا ندے گردو دے اللہ دے نصرت لرا دے بشارت لا الا بشرا لکم مگر زیر استاو دے پارا چھ مطمئن شیزمو استاو سکو دے ومن نصر الا من عند اللہ العزیز الحکیم کلا اخیر دا فعل مرادی کلا وال فعل و دلتا خو حسر دے ومن نصر الا من عند اللہ او بل دا ارادی وین استنصروکم فعلیکم النصر لازم نے بتاسو نصر بیا خو نصر بنیان کولشی نو دلتا اخیر دا فعل مراد دے مطلب دا ومن نصر الا من عند اللہ العزیز الحکیم ندا فتحا مگر دو طرف دا اللہ غالب حکمت والانا لیقتا طرفا من الذین کفروا لام متعلق دے دا بشارت پورے دا نصرت پورے چدا نصرت اللہ کو بشارت راولی کے سلام لیاتا طرفا من الذین کفروا دید پارا چپری کسی صد کافرانونا او یک بیتاہم او پگانو مانو باندرازی سنجمن مخ کے ویلیو او کسویب من سما کے دلتے او پا ما دپارا دو تقسیم او یک بیتاہم یا بعد ذلیل کی دی لرا فہن غلیبو خائبینو بگردی رسوا لیسا لکا من الامر شہم نشتے تالر دفاتح نسے اختیار او یتوب علیم یا با میرا بانیو کی بدائیو او یعذبهم یا با سزاور کی دی لرا فہنو ظالمون دی دی ظالمان
دی آیت کے لئے اشکال لے اول دا چه لیاق تا که لام متعلق دا چا پورے دے نو اخو ما مخیوی تا نصر پورے چه اللہ امدادو کو او دل دے دا شک دا پارا ندے چگن دا اللہ شکو او دا تقسیم دا پارا دے نو مانا دا چه دا جن نباد دا کافر بسو قسم شی یو باغی چا با مردار شی لیقتا طرفا من الذین کفرو دویم باغی چا با قیدیان شی او یک بتاهم فیان کلبو خائبین دریم باغی چا غیب توبو باسی او یتوب آلے سالورن باغی چا با جیلیان شی او یعذبهم سزا رغب دنیا کی بچی نبا جیلیان شی او نبا انیولی شی خو اللہ با الاخر کی سزا ورکی او یعذبهم دا میانس که دا لیسا لکا من الامر شیئون دایو لرارو خدا سے بیویلو لیاقتا طرفا من الذین کفروا یکبتاهم فینقلبوا خائبین و یتوب علیہم و یعذبهم فإنهم ظالمون زامیانس کے لئے صلاح من الامر شیئون دائی صلاحارو دا دا پارو دا دفع دا وهم داراتو چوکور اللہ ونده مومنانو وصلا ورسخا نوا او سردانی نغی فتو مندا نو دا پیغمبر پاک پلاس کی اختیارات شتے کنا کنوے نو وصلا نوا کسان کمو فتو مندا نو پیغمبر متصرف دے نو اللہ دفع دوامو کا لیسا لگا من الامر شیئون نشتا دے تالاو دا فتح سے اختیار دستا اختیار نو دا ما کڑی دی لیسا لگا من الامر شیئون نشتا دے تالاو دا فتح سے اختیار نو دائی دا پارا دا دفع دا وهم رانا پوشوئی وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ اللہ نے اختیار دے دا چھ بردیو آچھ کتا بخنا گئی چاہتا چھ خوشی دے اللہ اور سزاور گئی چالا چھ خوشی دے اللہ اللہ دے بخون کے مہربان یا ایوہ الذین آمنوا اس ترغیب الالانفاق وَمُؤْمِنَانُ اللَّهَ تَعْقُلُوا بَعْضَافًا مُضَافًا مفرعی مال دسود خصوصاً بدو چندائی دیر باندی مضافا دا قید اتفاقی دے احترازی نوے چگی دو چند نہیں رہے او چند خونے چھے نا او قرآن کے سو ظاہروں کے قید اتفاقی مراد احترازی ندے لگا ورمائکم اللہ دی فی وجوہکم لیکن فی وجوہکم نہیں ہم راغن روا دارنگی دلتے نمان مانا کرو عذافا مضافا خصوصا بدو چندائی دیرے اوی ارے گئی دا اللہ نخام غاشی بکامیاب اوی ارے گئی نوراغنا چھتیار چھے دے پارد کافرانو وآتیو اللہ والرسول اوی تاعتو گئی دا اللہ دے پیغمبر خام خابتاس براہم اکریشی او تلوارو گئی بخنیتا طرف رفستاسو نو جنتونتا عرض و سماوات و ارچت لنوان داغی پان دازی دا اسمانی و نظمکو دے نداغو اخیری جنتی دا دی دنیا پر لسم حوال کو دیشی او دل دل جنت دا اسمانی و نظمکو عمرہ دے و داغی سے مطلب دو مطلب دی یہ دا چھے انسان پا عقل کی دکتور ملوی شے اسمان از وکرات لل نو تشبیح ورگا دا غیر محسوس دا محسوس سرا یا دا مطلب دے چھے عرض السماوات والارض ویلے دے پلنوالے داگی نو یوی پلنوالے یوی اگدوالے لگا دا میز دے زمان و دا سے دا دی پلنوالے دے او دا سی اگدوالے نو پلنوالے کمی اگدوالے دیری پلنوالے بے دور ای لگا اسمان دا زمکے
چداو غوړي او د دعا له هغه دی هغه بیا معنا دا ارض سماوات والارض چې پرمان راغی ډیر زیات دی وعدت للمتقین دیار شروع پاپ د متقیانو متقیانا کسان دی چې خلق کئی مال پا خوشحالا و تنگ دستائی کی والکاظمین الغیظا او دباوی غصی لرا خوری غصا یعنی دباوی غصا دانا چه غصا نورزی چه غصا نورزی بازی غصا مشکلی غصا ورزی کو غصا دباوی والکاظمین الغیظا دباوی غصی لرا وما فینا من الناس اوافا کئی دخل گنا انتقام نالی واللہ یحب المحسنین اللہ من قید نیکانو سرا اوان کسان کلا چوکارو کی بیائیو یاد جاتے ہو کی بزانو یادی اللہ لغانو بخنا والی نو گناونو او بخنا نکینو گناونو بیدا اللہ نبن سوکو ولنسرو علام فعلو مشکرین کئی تاغا چدیو کرلو وهم یعلمون و دی خبویگی اولئک جزاؤهم مغفرة من ربهم دغا کسان جی سزار دی بخنا طرف طرف دینا او جنتنا چه بئی لان دی دیون داخلنا والی ہمیشہ بئی بانی کے ونعمات العاملین او سخن اجر دا عمل کنکو قب خرد من قبلکم سننون اس تسلی ورگئی پیغمبر پاک او حق پرستولا قب خبر من قبلکم سننون تاکسر تیرشی مخستاسو من طریقی دا عذاب نو گروہ اسمگا کی نو گروہ اسرنگی سے انجام دو درف جنو هذا بیان للناس ترغیب القرآن دا بیان دے دا پارا دا خلقو وَهُدًى وَمَوْعِظَةٌ وَلَقْوَانِ دے پاندے دا پارا دا متقیانو لا تهینوا ولا تحزنوا تعزیز بالجہاد تیزی ورگئی بجہاد لا تهینوا ولا تحزنوا مسسنے گئی مغنجنی گئی او یہ تاسو اوچت پنیز دا اللہ باندے یا اوچت بیربار دا دلیل باندے ان کنتم مومنین گئی تاسو مومنان اس بیا تسلی ایام ساکم کارون گورا سے تاسو زخمونیا تو بتائی سرارا سدنے قوم کافران تو زخمونیا پشاند دیبانی پو بدر کے وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ او دا حوادث زمانی دی عرب منگا دیلوا بندین دا خلقو کی کل سرے یو شانتی ہو کل بل شانتی شیخ قرآن بھی ادھر 1937 کے مولانا بیولا سندھی سکا لارما پیغمبر تاوی چھپاو سکال امیر امان اللہ خان راغلے مولانا سندھی چکل تاریخ چلو وقت دل دینا لار بلوستان زور پہی تو ورش افغانستان تا اگر آتا پروسنر کا جسلا بلوستان زور پہی ورش ریخا آگا خلق تاریخون چلو لی اس کو بدرنا دلائل ہواری اولی اصلاو سر جلاو انو اگر ریخا اگر اخبر آمیتی کی لکی لی چیزے بلوچستان تلالم او پیوکلی کی دیرا شو دا سی آئی ڈی والا مطلب راتلو چیزے سلام آگلے ورو خود زمانوں کو آلے باو لے گل دا دم کا ماما دم کرده چشمان میں ایسی تیر شوی تو سی آئی ڈی والا پوشو چیزے خود بول خوانی سی پر تو بزام طرف تا کرے نو اگل جانا لارل چیزا پوشم چی سی آئی ڈی والا خوارشو نو زگلے ہوندی افغانستان تا وافتم افغانستان تا لارما پا افغانستان کی اگر تاریخ روان گر تاریخ ریشمی رومال چو ریخمو یہ رومیان لے جوڑو پائی کی بے خط لکھ رہے ہو خلق ہوئی کی رومیان لے پائی کی بخطو اوغد دن دی مولانا سے احمد مدنی ترا لے گئے اور آدھی تیر دن سوا شروع کرا رست بیا آئی کسی ملیان را دن شو اوغی بیا حنوی اوغتاری کی ختم کو
تاریخ ریشمی رومان پاگے مستقل کتاب ہم لکھنے شوئے امیر امان اللہ خان حضرت مولانا عبداللہ سندھی شاگرد سے بیا خود بیا چکالا فیرانگی ورسر تعلق جوڑ گئو نو بیا آگا مولانا سندھی نیو او دیتی حوالا کو نو مولانا سندھی دالت نظامی استو اوغا بیا لال مکی مکرمی تا او آلتی کی پاتش مسجد خیف کے ذکا افغانی قوم غیرتی قوم دے اکلک قوم دے خق قوم دے پا پیسوی اغسطے نشی خوکار پہ پا پیسو کولے شی دا پکی مصیبت تے پیسی ورگے نکار پہ کولے شی بیا ادا منگ طول پختانی اغسینو منگم پختانی اصل آخوان راغلیونو خوار قوم کی خومی او بدومی نو خو آپ علالک دیری دے پالالک کمی نو احسان فرعون موشی او دا سمرزون اشتے نو مولانا سندھی لال مکی مکرمی تا شیخ القرآن ویزی چلال ما تیوی چی پروسا کال امیر امان اللہ خان راغلے ذکا پاگی انقلاب راگے او اگر افغانستان نووٹا ما تیوی چی ارد افغانستان تورشا او زمان پارکارو کا ما ورطوی چی تخو زمان شاگردوی و چی فیرانگی سر دلین جوڑ کر نزوی پا میانس کے پری خودما تلکل ایام نداوی لها بین الناس تخو حدیث دیوڑی راوڑی و تلکل ایام نداوی لها بین الناس داوا دس زمانی دی اڑو منگا دلا پمیان دا خلقو کی وَلِيَعْلَمَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا یعلم مانا یزارا ذکا اللہ تا خسم پتا او دیر پارا چکارنگی اللہ کسان چی ایمان راوڑ دے او جھوڑ کی تاسن شہیدان واللہ يحب الظالمین اللہ مینا قید واللہ لا يحب الظالمین اللہ مینا قید ظالمان سرا وَلِيُمَخِصَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا او دیر پارا چی جدا کی اللہ پاک کی اللہ خالص کی اللہ آگسان چگئی ایمان راوڑے دے ویما قل کافرین و محوکی کافران ویما قل کافرین او محوکی کافران سن 1981 کے سلورند رمضانو او شیخ القرآن دادائی سن 1401 ہجریو دا زائوی اواغ وقت کے روس پا افغانستان کی مداخلت کرے ہو او دا روس خلاف مزاحمت شروع نو شیخ القرآن دیدائی کے اتری دا او بیائی دعاو گئی چا اللہ افغانستان آزاد کی درستا خو یو خبرہ کوما دا افغانستان نبا آزاد شی خو بیا بداغینا لوی انقلاب پتا سراشی اگا وقیبت افغانیان طالبان ٹولا بیدا افغانستان میں بازاد شئی خو بیا با یو لوی انقلاب پتا سراشی بیا با یو بلختا شئی ذکا پیسے براغلی وصلے براغلی و تاسو با یو بل تود رئی او بیا با گروپونا شئی پا یو بل بشورو ہو گئی اکا شو بیا یو گروپ با یو خواہ بل با یو با فتو ورکولا بل با ظالی مفتیان پیدا کریو یو با دیکھ دسر جہاد روا دے بل با دسرا چی خیو جنگول نو بیا پی امریکنیان را دل نو چی آغا خیو جنگون اوشو او اگئی که مقاصد و اگئی اکڑل نو اصلی پی خودی اگئی لارل نو اصلی ولی پری خودی او دا زان لے او داستان دی او دی حد تبراو رسی چلامت کی دیر گندون را روان دی اللہ دی خیر کی اما سردمان تدخل الجنہ ولما یعلم اللہ الذین جاہدوا منکم او نبی اخیارا گری اللہ کسان چی جہاد گری استاسونا ویعلم صابرین او نبی اخیارا گری صبرناک
اللہ بخیارہ کئیو وَلَقَدْ كُنْتُمْ تَمَنَّوْنَ الْمَوْتَ تَعِسَرَوِي تَاسْ جُمُخْتَوْ مرگ یعنی جنگ من قبل ان تلقوه مخکر مغامت کی دون دی سرا نو تائی سرا تاسو لید دیلواو تاسو قتل وما محمد اللہ رسول کلچی فتح پا شکست بدل شوا او صحابه زخمیان شو نبی علیہ السلام زخمی شو راہون مات شو تنده خوک شو او دال کے بو برانے شو نبی علیہ السلام تنده منزل شو آغا کڑائی تینا پا غافونو باندے ہوئی استا چھے نبی علیہ السلام تندی کن خطے ہوا شیطان آوازو کو اللہ ان محمدن قد مات اللہ ان محمدن قد قتل خبردار محمد علیہ السلام وجل شو چکل شیطان دا آوازو کو دا روب دا پارا چھ پا مومنانو روب راشی مومنانو دا لاسو نساو خوتو تولی تی پریواتی چه دا سوشو محمد رسول اللہ شہید چنو منگ دنیا کی سکو حضرت ابو بکر گھٹو تاو خوتو او چگے اکڑا من یعبد محمدن فولو ومن یعبد رب محمدن فهو حی لا يموت چاچه دا محمد عبادت کو نو رسل شئی او چاچه دا رب دا محمد عبادت کو فهو حی لا يموت جوان دیر پاغ فنا زوال راضی بخاری کی راضی اللہ من کان یعبد محمدان فإن محمدان قد مات ومن کان یعبد اللہ فإن اللہ حی لا يموت چاچه دا رب دا محمد عبادت کو آج وندے پاغ باندے مرگ نوازی پاغ باندے مرگ نوازی حضرت ابو بکر چی آواز ہوگو نو بیا صحابہ تولی راواغستے او بیا جنگ شروع خالد ابن ولید دغا وقی مسلمان نو او شان راغلے و عملے کڑے وا خالد ابن ولیدو چی مسلمان چھو نو بیایم خبر بادرائی خوردلے ہوئے کلچ وفات کی دو نو اگر تعذیب الاسماء دارنگی رسد الغابا اغی ذکر کری خالد بن ولید ہوئے وہانا موت والا فراشی بسترہ پروتو او گٹے اچھاتا گا ہانا موت والا فراشی خبردار اس وقت پر بسترہ باندے مرما فلانت این الجبنا دا بے غیرات استرگی دی اچھاتے نشی لوہینا این الجبنا دا بزدل استرگ باندے دلانت شی آگئی فلانت این الجبنا لوہینا این الجبنا پلانت دیشی دا بے غیرات استرگی ہانا موت والا فراشی زوس پا اخبال بسترام رما خما پا یو جنگ کی نو تو رماتی کری دی خودما شہادت اللہ دا منظور پا یو جنگ کی نو تو رماتی کری دی خود جو شہادت نو منظور ہے نو پا اخبال بسترام مرشو چکم ٹیم دا اللہ مقرر کری اکم وقت نو باغی باندی بمری بیٹے منمری منا وما محمد اللہ رسول نو محمد علیہ السلام مگر استاذ تیر شوی مخیدنا انبیاء تیر شوی مخیدنا انبیاء صحابہ داغی بہادرہ او داغی کلکوالے او یواز نارینہ زنانا او مشہور شاعر دارا محنسا چه زامنی زامتا سے ادرو سلور زامنیو آغای دیوی ما خنتو اباکم ولا فضحت خالکم ما استاسو پلار سر خیانت نو گڑے چیز مٹی زراغلے ما نمی استاسو ماما گان شرمولی دی تاسو خوارئی ان ترکتم امکم حجوزا بین یدی اہل فارس تاسو خوارئی
چې ستاسو بوډای مور د فارس والا په لاس کې پاتې شي او غي د غیرت ورکو او چې کله جنگ ختم شو نو تاسو کې د حادثه سلو لړزمون شهیدان شو دا بہادر خلقو وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسول تیر شوی مخیدنا انبیاء نو کده مرشا یا وجلشا گرزی بتاسو بپندو باندی دیننا او سوک چه واپس شا بدو دیننا پپندو باندی دیننا فلی ذر اللہ شیعا ذرنشی رسول اللہ تیس شے او ذر چه بدلب ورکی اللہ شکر گزار اللہ وما كان لنفسين نشته د اختیار یو ترل چې د مرشي مگر په اجازه د الله باندې کتاب مؤجله لیک د نیټه دار کوم ټیم چې الله تعالی مقرر کړی دی پاغي باندې بمري بيغا ایسوک نمبر مړه ومن يريد ثواب الدنيا او چا چې را دوغا د اجر دنیا ورب خود دینا او چاچه را دوگلا دا حجر دا آخرت ورب خود دینا وسنج شاکرین و ذلج بدلب ورگمونگا تابدارو تا وقائی من نبیین قاتل موری بیون کثیر او دیر دا انبیاء علیہ السلام نا جنگ کڑے و ضیب مرگرتیا کے خدای خلقو دیرو فما وانو لما صابهم نو ندائی سوس شویو تو وجه دا مصیبتون چر رسیدلیو دیتا فی سبیل اللہ پلار دا اللہ کے وما ضعفو او نکمزوری شویو ومستکانو او نزان زلیل کرے و کافر ہوتا واللہ یحب الصابرین اللہ مینہ کئی صبرناک و سرا صبرناک فی الحق چھپا حق باندک لکو لاری ابن عباس مانا کئی وما كان قولهم ناد ذيو الا ان قالوا مگر دا چدای بوی واره بزمنگا بخناو کې موږ دا زمنګ ګناونو او زیاتی زمنگا په کار زمنګو مضبوط کې زمنګا قدمونه وانصرنا على القوم الكافرين ایمدادو کې زمنگا په قوم کافرانو باندې فاتاهم الله نور بکا الله دای لرا فاتاهم الله ثواب الدنيا وربقى الله دیلر بدل دنیا او خستا بدل آخرت سورہ نحل کے وہ نبی کی دغا سرازی فاتاهم الله ثواب الدنيا وربقى الله دیلر بدل دنیا او خستا بدل آخرت والله يحب المحسنين اللہ مینا قید نیکانو سرا نیکان یا چاہتا ہوئے چلئی صبر کو استقامت پا کراغی دا اللہ پا دین باندک لگ پاتی شو سورہ آل عمران دو ایسے مخی تیرے شو ہوئے او درم ایسا کہ بیان دا جہاد و انفاق فی سبیل اللہ تعالی پاگی کی دا تنظیم ضرورت ہو دا تنظیم دا پارا قوانین ہو اول قانون عقیدہ بیوئی دویم قانون با قرآنی او سنت درم ارکان با فعالی سالورم ارکان دا جماعت با جماعت مار لگئی او پینزم دا حفاظت دا جماعت دا پارا لا تتخذو بیتانتا من دونکم دا جماعت حفاظت با کوئی غیر برازدار ننیوی او داغی وجہ ذکر کرے او با پینزم قائدہ دو واقعی تفریق کرے یو واقعی او دے مواقعات غزوہ بدر